په دې تیر شو ورځو کې مونږ یو ویډیو په یو جنۍ پسې کړی و چې په هغې کې مونږ د هغه جنۍ د روس ته غاړه پرېښو دی او بار بار ولا په دې مخ کې شي لګیا شوي و. خو چې کله مونږ ته یو میاشت پس پته ولګېده نو هغه جنۍ جنۍ نه بلکې دا شی وختو. اوس په هغه ویډیو کې مونږ افسوس صرف د دې خبرې کوو چې طلاق مال یو ځل هم د دې د روس ته غاړه یاده کړی وی نو اوس خو به لږ شانځې نیولی وی که نه. خور دې هم دې ټیک ټاک ترا ولستا خور دې مونږ به ولی سوزو خو سبې لک شان د صابون او د شیمپو استعمال بډیر شي. یقینو کې چې د ده د خور بمدانه خیسته میمی نه ای لکه څومره چې ورله دې مړویسي رور له ورکړي دي. زما په یو نیم ویډیو کې به تاسو ته ډېر سخت الفاظ هم ملاویږي او د هغه سختو الفاظو ملاوېدلو وجه صرف د دې داسې قسمه خلکو ده کوم چې دې داسې قسمه لیول ته را رسېدلی وي. مطلب یو سم دم نر سړی را پاسي او د ځان نه ښځه جوړوي غټ تېرې کې یو خوس په ځان پسې لګوي نو هغه به د خپلې خور په خوس باندې سفر دره واچي. نو خفکیږی مه، دا داسې قسمه خلک د دې داسې قسمه الفاظو قابل وي او که بیا هم خفکیږی نو ګورې د ویډیو د سکپ کولو چابي صرف ستا په لاس کې ده، زما په لاس کې نه، تاسو ته بالکل اجازت دی. طلاق مال نن سبا د ټیک ټاک الکان الکان نه بلکې هجړاګان هم نه، د دنیا هغه قسمه درې مخلوق پکې را پیدا شوی دی چې سړی ورته په پرتوک کې خلاصیږي. بلخوا په ټیک ټاک باندې د داود شاه په شان د بړوا د کونې نه داسې قسمه ګندګي هم راغورځېدلې ده چې هغه نن سبا موبایل ځان ته نیولی او په هغه موبایل کې ویډیو کیمرا آن کړي او ځان سره یو جنۍ ودرولي او هغه جنۍ صرف په دې مقصد ودرولي چې اسم پردی ده ځان سره یې ودروم زما پسه. خو نه، دا صرف ستا سوچ دی، د داود شاه د کونې څخه ګندګي. خلک په ویډیو کې تا د یو جنۍ سره وګوري یا تا سره یو جنۍ وګوري نو د خلکو صرف دا یو سوچي چې دا یا خور ده او یا یې ترور ده. خیر دی، داسې خلکو ته زه ګناه نه کوم، داسې قسمه خلک را پاسي خپله خور د شپې په کرایه ورکوي نو د پردۍ ښځې به سفر واوسادي. وچې یاري نه کې مه کوه، زه به ځان له بل پیدا کړم، تا نه بلک بدل پیدا کړم. وامی تیاری هم مه کوه، بلم پیدا کا او بدل هم پیدا کا. خو د بدل دا خبره ستا بالکل غلط فهمي ده، ځکه چې بدل بدل نشته، دا ټول یو شان شی نه دي. خو فرق پکې صرف دا دی چې د سودا سر نری وي او د سودا سر ګول وي، نور یو شان د جبل خولې دي. ما نن غلطی سره نگینه جامې اچولی دي، اوس به را پاسي او بیا را سره جنگ جګړ به جوړي که نه دعا. غم بنه کې، د سوشل میډیا په هر یو پلیټ فارم باندې ما تر اوسه پورې د ستاسو په شان سلور خويندې او هغه هم په داسې فری انداز کې نه دي لیدلي. مطلب مې د خبرې دا دی چې تاسو سلور واړه خپل خاوندان د یو بل سره بدلول را بدلول، یعنی زما مطلب په یو بل خېجول وکوي نو بیا هم څه فرق نه کوي. سوشل میډیا ته په یو ځل ستاسو د ټولو خويندو د راوتو اشاره صرف دی یو ځای ته ورکي چې تاسو به انګریز هم روسته پرېږدي. نو دا ماشوم چې بل ورځ لغټ شي او بار روز یو بار ته په خطا کې سورانې وشي او داغه خطا په بدله کې ورته څوک دا کنزلو کې چې مور پکونه راوړي، نو تا په هغه ځای کې صرف په دې سوچ باندې مجبور شي پکونه څوک څنګه راوړل کولی شي. هغه خوړو کې سوري خو خبر به نه وي چې د مورې د ملکنډ د غر نه هم ورانی جاړ سوري دی، هر یو گاډی پکې دن نو بار کیږي. ما به اکثر دا خبر اورېدوی د ظالم لوري پکونه د هندو مسلمانېږي، نو ما به سوچ وکړو چې پکونه څنګه هندو مسلمانېږي. خو نه، اوس راته پته ولګېده چې دا هغه کونه ده په کومه چې هندو مسلمانېږي. طلاق مال په پټو سترګو هم تشې نه مس کېږي. الکه په دې ګټو په دې ګیاګانو کې خو به د دې شیشي بیا له مزه یي چې دقل تې را ګیره کې کنه. مردان ته ویلي وو چې فارس خان مال راکه او زه تاله فارس خان په بدله کې ډډو څه درکم، نو تاسو زما خرچې نه شئ برداشت کولی. دا خرچې صرف مس مردان برداشت کولی شي. زما خو صرف د هر شپه د 300 برګري او د 100 روپو شورمی اور درزن انڈ کورلی او
د خندانه دی غسوبړی خورزار شهر شپه خو د خوراکونه یاد کړل خو بل شی دی یاد نه کوچی غدر باندې سونه منډي السلام علیکم ما فیلر کړی رې او دارا تو وچ دا څنګه ښکاری ښکاری که هر څنګه دغه خبره فرق نه کوي خبره صرف دا فرق کوي چې هر یو طلاقی ستا خاون وینو داغه په مزو باندې سر دی مطلب می دا دی چې دا لاندې کوستي بیماری نو دا باندې بدر لغی هغه تستا د غولو چټی ناراضی طلاق مال د خلینې د هم مرته کوست جوړ کړي وای په دی یو نیم به د زهرو په شان لګم ضرور نه ده چې د هر چا به خوښېږم په مونږ خو زهر بالکل نه لګي په ما خو دا نه خوږ لګي د هغې وجه صرف دا ده چې خور دې الټه کړې ده او مونږ ته دې ښودلې دی جنې په خپل ویډیو باندې لیکلی دی چې امیر راته وایي چې یو غټ شیخ لدی ورکوما شیخان راته را منشن کې زه خو د شیخانو نه سم یریږم نو ستا دا یره بالکل په ځای ده ځکه چې د شیخانو سره خو سم جبلی السلام علیکم گڈ مارننگ گڈ مارننگ کنه دې ما وخت دې په ما دې السلام علیکم گڈ مارننگ اخ دا خو نایټ ټایم دې او ما تاسو ته گڈ مارننگ وکړو خو خیر ته وایا تاسو ویل غواړي رولا اما ته ټول وی کنه چې ته ویډیو جوړه ته دومره ډیر میک اپ کې نو الله دې تاسو په خیر کې لری شه نه مړ دې د خلکو په خبرو پسې مزه خلک به ارسه ارسه وای خلکو خو په ارسه کې کار وي زما سره یو سپین کلر گاډی دی خو چې کلیم سحر کې روبا زمانو هر یو راته سترګې نیو دی وی دا راته وای چې ته خو دې دا گاډی یا روزانه په سحر کې سرویس کې او یا ورل چرته سپین کلر نه وی راوړي او غپې لګي خیر هغه خلکو لخوا ما خلی بند کړی جواب می ول ورکو خو راځي تاسو هم پوره خبر اورو چې تاسو کې د خلکو څه کار دی تاسو تاسو وای ما کله میک اپ کړی دی میک اپ هم دا ستاسو خبره ور تمام کړې وه چې زما گاډی نیچرلی تک سپین دی خو د هغه خلکو په منځ کې یو بوډاو چې نوم یې بختی رحمانو هغه راله اواز راکړو د ده د خدای سټه وباسي راته وایي که دا ستا دا گاډی ډېر هم تک سپین شي خو دا سلینسر به یې تور وي د دې خبرې خو صفا سوتره هم دا مطلب شو چې دې بیګا هم د غوښې په بدله کې دا پخه غوښه ورکړې ده او بله شپه هم د کچا غوښې په بدله کې هم دغه پخه غوښه ورکړې ده او زما خو ډېر زړه کېږي چې زه نری غوښه هر ورځ وخورم هر ورځ د کچا غوښې خوراکونه ستاسو په شان خلکو ته څه دي هم دغه چیپړه غوښه پکې ورکوئ او کچا غوښه درته پکې میلاویږي کینستا خزا وغه مسر چې پتی ګو پسې مګه مستا د لور په دغه کوساټی پسې ولې نه مګه مګه سبو برباد مګه راته څه خبرې تاسو مترستا خبرې دي کړه د فرد له دړت د داوود شاه کور نه د سما انټرنیشنل چکلا د کنه کنر پکې غینو داوود شاه درته ملاویږي او کبوډه پکې غینو سونیا شاه درته ملاویږي او کبیا د سي گزاره خال غوندې شه د سي ساکو سي غوندې غینو به درته علي شاه ملاویږي سبو برباد مګه راته څه خبرې تاسو مترستا خبرې دي کړه د فرد له دړت د دې نمبر ختم شو نو راوړاندې کوا خا دا هغه د ټک ټاک زویا خان د کمی چې په دې تیر شو ورځو کې لایو ویډیو وایرل شوی او په هغه لایو ویډیو کې د خپل پلار له پخله کې خپل کوس ورکړ نه رښتیا خبرې جواب ولا ورکړ څومره غدې دای ته نه میږي ول ور دې دای څه شي مې دي ستا دا څه وته ای دې خلک ول ورته څومره پیسو دی ودا کوي مه هر دې څومره دای زمان مهرو آه زخه تا گوتا ماورا کنا تا بی غره دی گوتا تا دیزای تا لوسی چی دی مهر کی صادر وکم سوچ کوم کنا سوچ کوم سوچ وکم چی ما تا 150 تولی سونو کی کنا آفرین خوشی او دری را تا اوڑی گفت کی آفرین دری را تا زدک سی گفت کی آفرین سلو را تا بنگلی جوڑی کی آفرین
څلورو صبح نه تما ته دا وایا چې ته د امتیازو په دې ځای باندې د امتیازو په ځای پېټرول رولې یا په ډیزل رولې یا د دې کونی په سوري باندې د غولو په ځای د سرو بسکټ یعنی د سرو خختې رولې دغه نوې نو ماته بیا داسې لګي چې ته دې په دې وروسته سوري باندې د پوسکې په ځای سي ان جي یعنی ګیس رولې په کم ګیس چې نن سبا ګاډي چلیږي ځکه خدا دا نه غټ غټ ډیمانډونه کې سي چلو شو چې د شکل د صورت نه لږه شان خای خدا غا صورت او خ شکل باندې سو چې ټولي دنیا ته شو کې خیر به هر حال دا پوزه دی لګه غټه دنو ته دغه علاج در سره وکا سبو برباد مکر اته څه خبرې کې څه مطلب څه خبرې دي کړه دې فرق له دړه تر مورا پیسو دی ودا کوي مه هر دې څومره دال خلیلا یار تا خو منما د ظالم بچی استانه بل لټه بړوا نشته فنی میویلو طلاق مال بړوا می خلی لرالو تبو برباد مکر اته څه خبرې کې څه مطلب څه خبرې دي کړه دې فرق له دړه نیر نی د تاسو کوم مسما خبر ختم باندې ما بارو قابل پیرم یو پیر تختې دی نو نو غړم کنه چې په ما پنیشمنت وکي دا لکه پلیز مهرباني وکي دا شی شیر نه کی دا چې ما ورته پرې دغه ډېړه دی کوم سي اے لکه مورته مورته ته دلته د پردو خزو سره په لایو کې ناسې ال تدر نه خپل خزلاړ دا تک ما نه خزلاړ پوه شو دي قسم دې چې خزرانه لړا ما ته وی مورته مورته دې مورته خو لکه مونږه غبلې ته وایو بیا ما ته وای چې ساتې زما خپل کګدا کنه سیدا یارا ما ته داسې لګي چې ته امتیاز هم کګې وګې کې کدا ثبوت په تور دی راته خو دې نو ډېره مهرباني بدی دې ته چرته چا کمنټ کړی دی او دا خبره ورته کړې ده چې ستا د اخله کګه ته ذکرې پټه کړې ده نو دې ورته د ثبوت په تور باندې په جواب کې خپل اخله هم ښکاره کړه چې وګوره سیده ده کګه نه ده نو که چېرې تا ته څوک دا خبره وکړي چې ستا د لاندې خوله هم کګې وګې امتیاز ولي نو ته به هغې ته هم دغه خوله ښیې چې ده وګوره سیده ولي تبو برباد مه کړه ته څه خبرې کې څه مطلب څه خبرې دي کړه دې فرق له دړه تر هم د دغه سیګریټ نه دی او غټ کښو لګاو په ویډیو کې او اغه لګې دی په دې کوس رو باسنو زبتا او منم چې تډیر بهادر اجنه سبو برباد مکر اته څه خبرې کې څه مطلب څه خبرې دي کړه دې فرق له دړه تر ګورو دا پیغام خاص مسافر ته دی اشرمیدلی نه دوبه او سعودي کې ناشتی دي دغل تبدان صابونونه واخی کو صابونونه نه چې زی درولېګم شرمیدلو ته دې مورت عبارت کې ډېر زیاتې ویډیوز ما تر سند کیږي په میسنجر باندې دا خبره کوي چې دې ته ولې سنوي نو زه تاسو صرف دا خبره کوم چې کم سړی د مور نه په غولو کې را پریوتې نو هغه ما ته مرا سند کوي اسی دی ویڈیو د کتونه بعد زده زنا تعریف یعنی صفت نه کومه زنا یو غټه ګناه ده عظیمه ګناه ده د دینه همیشه د پاره ځان لری ساته خو د زنا په تور باندې د ټیک ټاک دا دوه کنجری یعنی دا دواړه خويندې در سره په یو روم کې یعنی په یو کمره کې بندي شي نو تاسو بس وای خدای ما دې توبه نو په برباد مکر اته خبرې کې څه مطلب څه خبرې دي کړه دې فرق له دړه تر او نو کتا سو خیال کړی د دې خويندو د ټیک ټاک په لایو باندې اکثر د الک په سر باندې د یو بل سره جګړی نو تاسو سوچو کې چې یو الک ته دې سره په یو روم کې بنشي او دا دواړه بیا جګړه کوي نو دا غ جګړې انداز بسنګ یو بورته وی زور خېجم او دا بل بورته وی چې زور خې د دې جنې سره تقریبا په هر ویډیو کې دا الک راځي او د دې نه دا معلومی کې چې دا الک ته دې جنې خور ده او نه نه رښتیا د دې جنې رور دی طلاق مال وختي غټ پرې خو دې نو زمونږ خپلې له خور ده لفظ را لې بهر حال کدا الک د دې جنې رور وی او دای خور وی نو دا الک ته دې جنې سره ډېر بد او زیاتی کوي ولی دا غي وجه صرف دادا چې کتا سو خیال کړی نو نن سبا د ټیک ټاک په پاڼه باندې د دې جنې ډېر زیاتی ویډیو درازي او د قسمه قسمه لکانو سره راځي سوک راځي په مخ ولا چاکلیټ لګي سوک ولا کیک لګي سوک سره لاس ملو یو سوک ځان ترا جوختي اغه هلکانو او دا غه هلکانو د دې جنې سره دغه حرکتونو ته بالکل غلط نه وي مزه کچ یغي با کې د دې ته یو ل
لیټل سیسټر ویلی دا خو دې خو به تاسو دا خبره هم در سره یاد ساتي چې لیټل او سیسټر چې دې څوک یو چاته وي نو هغه ویډیو ستنرو باسي چې په سوشل میډیا ور سره ځان هم راولي او دا جنې هم راولي کمی ته چې خور ویلی اوس دې ځکه زما د دې خبرې مین مطلب دا دی چې د مور او د بای راوړې دي نه نو هغه ته خور او رور بالکل موایا ځکه چې د هر انسان په وینه کې جذباتو کې د خپلې وینې د پاره د شهوت د جذبات بالکل دفه دي دا څنګه چې بلته خور وای او غستا خور شو لو مطلب خلک یقینو کې چې او دا خو سم سخیر صلاح خان دی خور ورته ویلو بس دا نه کله هم نه زدا منه مینه دا د منلو خبره نه ده او که بیا هم تاسو وای چې نه دا د منلو خبره ده نو دا کوم چې دی ته خور ویل دی یعنی لټل سیسټر ورته ویل نه نو دغه کسان دی راولېږي خپل خور دی راولې کیمرې ته زبومنم چې او دی لکانو خپل خور هم کیمرې ته راوستنو د دینه دا معلومیږي چې دی لکانو دی جنې ته د زړه خور ویل دی خو نه خپل خويندې خو د حیا او د عزت په صدر کې پټ کې نه ولې دی خو د بل هغه ورته ساک هم نه ښکاری خو خیر دا غلطی د دی جنې او د نور لکانو نه ده دا غلطی صرف او صرف د دی بابا او د دی الکتا د کوم چې دا جنې آی تھنک سکل لور یا نوسیدا او یا د دی الک خور ده دا د دی غلطی ده دا بابا او دا الک کسوک نه پیجنې نو اوس په او پیجنې لارا پرې دې لارا زد یار دی دل لازم ما باندې نه وخت دی وختي را پاسې دل يم چاول چې دا وخت دی نور را ولا نه راځي کتا ل درځي نو وایا وایا کنه وایې نو ما وایا دی بابا سره مې لګي د سره مې نه لګي ولې چې دا الګ ته ډیر بیکارا لارا پرې دی لارا ولې دی بیکارا وجه سره بد د خپل خوري استعمال کړي سوشل میډیا په د لارا لارا پرې دی لارا یا خود دی کی عقل نشته یا خود دی دمان دمب په ته او بخي که او تل دی د خپل روزګارا لارا پرې دی لارا لارا پرې دې لارا یو فیصله ز شیخ کوم بل استاسو د پغړه او را شه را تا کمنټ کې وایي چې ورکو دی لالاړه لارا پرې دې لارا نور را ل نه راځي ک تاسو ل درځي نو وایي وایي ک نه وایي ما وایي ک وایي نو په کمنټ کې را تا وایي دا غي تر دوه غو تاسو لړې خبر مات درځي دې د تراغه ما چې ختم دي کې لیکم او دا برات نه وایي چې خوب را تراغلې دي ویخ به یو آشنا چې وږی سترګې دې مړې کا په دغه شپه به کم طلاق له خوب ورزی چې داستا په شان لنګرې ور سره موجود وي وغه د کیږي ختم در سره دا خبره یاد ساته چې کال پس په یار دوست بیا دا خبره نه کوي چې زوړ زخم می اور اغستې نه رښتیا زوړ اغستې تاسو ته یو ټریک خیم خا تاسو چې کله یو جنې خو خې کنه تاسو ورته سترګې نه شي وهلې کنه نو تاسو لیمو خې کنه د شي کوي لری د خېټې د نوم نخکته په دغه سوري دی لیمو اچومه ته مور پلار دې کنجر توبله پیدا کړي چې ته خلکو ته په لیمو باندې سترګې وخه مړه هغه تاسو نه دی اورېدلی چې څنګه می هغه سي جی هم هغه شان د دې هغه پلار به د دې نه ډېر کونی او د دې پلار نه به د دې هغه مور ډېره کنجرۍ چې د دې غوندې شی دی سوشل میډیا ته کولی عام راوستې دی او ازادې چلی هر کله راتلی شي زموږ محفل ته موږ ملنګان خلک دوکات تپوس نکو دا خبره خو دی بالکل ټیک وکړه په دې کې هیڅ شک نشته دا ستاسو په شان کلا او خلک د حیثیت او د اوقات تپوس نه کوي ځکه چې هغه په 100 او په 50 روپے هم ورکی الکه تاسو ما سره سوک سوک منی چې په دوبی کې دا کمې ټیک ټاکر راځي نن سبا په ټیک ټاک باندې دا کوس نو ور کوي تاسو ما ته په کمنټ کې ضرور وایي زه صحیح ده منو دوبی والا نور ملکون والا مو په عادت یو مو خو انټرنیشنل لګایو ټیک ټاکر شو کنه مو کو لایو کو سې کوا کوا د یوې ګوتې په ځای پکې دوه وخه او د دوه په ځای پکې درې وخه او که په دغه هم نکیږي نو بیا د بختی رحمان دا یو ګوته هم کافی ده نیم پسوري نیم پنمر نیم دنا نیم بهر تا یو ویډیو کړی دا ته می دا غ ویډیو په وجه راغسته راځي غ ویډیو وی تاسو هم وګوره خوړه مینه شی او غپا دې کوي کپر دې سپیو خو تړلې خلک دې وخته په بلیډ لری کوي په بال سپای تی لری کوي خو زب استاد دې اوس نه دا وخته د بختی رحمان په چاکو اوس لری کو ته په برباد مکرا ته خبرې څه څه مترسته خبرې دې کړې دې فرق له ډړه تر زړه دې سکه او زړه دې د ځان سره کېده د زړه نه بغیر بمړ شي دا می می دې راکه په او تم زړه شوی بے سوچ درته وی مچ مال می می ته په برباد مکرا ته څه خبرې څه څه مترسته خبرې دې کړې دې فرق له ډړه تر
ویا لکا دیتو هوا یا چې زستا پخ پخ ما شکای ما الک لی ونه نه دی چې په هډم اوکی ورزه ورزه تر غرونو واوړه مونږ د کمسلو خلکو نه کړو ارمانونه د ټاپ کمسل را پاسی او د نورو کمسلونه ګلې کوي طلاق مال د خلی مخ او د سترګو نه خو دې داسې پته لګی چې تورې درختلې دې او پوره درې ورځې در باندې اړم وړو کوشه وې درنن تاسو بم سوچ کوئ چې شیخ لالا دا سکه ډیر سخت خبرې کې ډیر سخت لاړي نو د دې وجه صرف دا ده چې د دې خلکو سره هم دا داسې قسمه سخت خبرې لګي تاسو صرف ویډیو ګوره او شیر کوئ زما غم مکوي مونږ اسه هم خپل سر په تلې کې ګرځو خدا غن تاسو برباد مکړه تاسو خبرې تاسو مترسته خبرې کړې د فرد له دړو دی جنا کول نه برداشت کیږي سلطان چې ته دوبۍ ته لاړ شم نه برداشت کیږي زمون ټول کلی کې هم دا یو کونی دی چې دا هم لاړ نو دا یو کونی دی نو ضروری خونه ده چې دا یو کونی ته تاسو نه اسي دا کومه ګوته چې نه راکړم دا غزان کې واخه ګوره مرګریا سوال ته کوم دا زولې د تنسم دا ته چې کوم ویډیو ګوره کنه په دې باندې اول لایک وکړه بیک کمنټ وکړه چې دا بار کوم حساب دی کنه چې دا حساب پر راشي او تم په ویډیو جوړه کا ستام په ویډیو وایرل شي خو دا ویډیو یو کمنټ سو یو لایک راکا دا زولې د تنسم زما خبره او مرګریا دا کوم زولې چې تا دغه حساب کتاب د پاره یاد کړ دی خلکو ته دغه زولې نه لاندې او زیلې دا غزان ته تاو کا په ویډیو کې نو یقین وکړه چې هم دغه حساب کتاب به دی جوړ شي د ټیک ټاک دی جنا کول نن ما یو مثال د ویډیو په شکل کې راوړی دی واغه ویډیو کچره تاسو کتن تاسو به هم پوه شئ چې واقعي دا د ټیک ټاک د جنا کول لپاره یو زبردست مثالی ویډیو ده د دې ویډیو مقصد صرف دا دی چې د ټیک ټاک د جنکو مثال هم د دغه امیر سیب دی مطلب د فلټر په زور د خپل خایس چرچې د ټیک ټاک کله په یو ګټ ورولي او کله په بل خو چې کله دغه جنکه د خپل خایس د چرچو په وشتو کې ناکام راشي نو مثال هم د دغه امیر سیب د ګټي د وشتوي یار پاسان مو پویو متاسو بد چا غپلار دان او ګدو الفاظو کې پوی کی د دې مثال دا دی چې نن سبا س جنکه داسې دی چې د خایس نه ډکه خود عقل نه بالکل خلاصې مطلب زیات تر پکې د الکانو بلیک میل لیست کې هم پرتی دی هم د دغه خایس په چرچو کې ډوب جنې د الک په خبرو کې راشي او الک ځان سره واتس اپ رابطه ته بوزي او د اغه رابطه په دوران کې د دې سره اغه سو شي چې دا د اغه الک د بلیک میل لیست کې راشي او د مست مستا جانان مونږ خفقي مونږ به جانان خفقو یو سړی مینه مانا کنا دا ککړ واوره بچی دا عمر ستا د جانان او د جانان د خفقي دو نه دی د جانان د زور نه کته چری خبر شونو کې دی شي چې و دست ماچی د یو کستل ته میسج کړی دی چې شیخ لالا دی زویا او ګلالې باندې یو ویډیو او قسم فحاشی راغستې د په ټیک ټاک کې یار د فحاشو خلکو سره هو د فحاشې په ټایم کې ګورو دا نو لکشان انتظار وکړه دا سو رزي دا به هم تیری شي مولانا ویجلیګر صاحب مانن تاسو له شکایت راوړې ده د مخامخ چې تاسو د کمی کپاره ښکاری نو دا کپاره په اغه خلکو کې راضی کوم چې د پښتو داوی کول او د پښتو په نوم باندې ځان ته دانه غټ فین فالوورز حاصل کړل چې نن سبا د دنیا په هر ګټ کې د دې یو نوم یادېږي هم د اغه فین فالوورز په سر باندې دي ځان د غزیت او رسو خدا د سوزیدلی پتیلې یخرا پاسی او اغه فین فالوورز سره صدا سي قسمت طریقې سره فیش راضی چې لکه داسم شاهرخ خان یا امیتاب بچن وی خیر داغه پروای مونږ نه ساتو کړه فین فالوورز سره هر څنګه راضی خودل ته دا خبرې زه حیران کړې چې د پښتو په نوم دی دی زه تزان او رسو نن را شو ګوره د پردو تور سره سره کټ ته برخه تلې دي مولانا صاحب دی تلکشان نصیحت وکي یا ګوره یو پښتو نوم وړي علي لنګو هاي شرمې ده لنګو هاي
لنګو د ویډیو په اخر کې زدا خبره کول غواړم چې زیات تر میسج نن سبا مونږ ته دا کیږي چې شیخ لالا تر خپل مرزي سړی او خپل مرزي کې په خپل مرزي ویډیو جوړه زمونږ بالکل لړو خبره ناوري او نکه دا غي مطلب دا لري چې تاسو مونږ سوایو هغه تاسو نه منئ بس صرف د خپل مرزي ویډیو کوي او هغه اپلوډ کوي نو دا څه خبره نه ده دا تاسو چې سوای دا تاسو غړي وړي وای دا غي وجه صرف دا ده تاسو صرف دا خبره چې په پېښور کې د ماکو شو دا غي خلاف ته आवाज اوچت نه کول ځکه هغه خلاف आवाज اوچت کم سب وو شي سم پینې کیږي تیر شو ورځو کې سیلابونه رااله دا غي بارک هم خلکو ویل چې را ویډیو کدا غي بارک زسوې ما خدای الله د طرفه یو عذاب ده دا دماکی هم د الله د طرفه یو عذاب ده یاد ساته د دماکی باره کې ضرورت شمه خبرې وکم د سیلاب باره کې ضرورت شمه خبرې وکم نو دا خو هیڅ فائدہ نه کوي دا د الله د طرفه په مونږ باندې یو عذاب ده او دا په مونږ باندې تراغه د پوری تر سوچ زمونږ د عملونه صحیح شوي نه داغه اصل وجدا ده چې مونږ را پاسو د دماکی خلاف आवाज چتو د یو سړی او د بل سړی خلاف आवाज چتو خو د داسې رینډیانو د کنجر आवाज نه چتو نن سبا چې کم په ټیک ټاک باندې خیر تاسو به زما په مطلب ډیر خپو یا شوي زما سره ټیم نشته ده خدای یو خبر درته کوم دا یاد ساته په پاکستان کې د یو او د بل خلاف مروچتهږي مد د ماکو خلاف روچتهږي او مد خبره کوي چې په پاکستان کې سیلابونه راځي یا زلزلې راځي تر سوچ تاسو د ټیک ټاک په دغه کنجرو پسې روچت شوی نه او د دې خلاف आवाज تاسو نه اوچت کړي او سو په کې تاسو نه مورداري کړي تر هغه دا په دې پاکستان باندې عذاب راځي زمونږ ایډمن سره دلته یو لک میسج کړی دی نو چې کله هغه دا میسج کړی دی نو زما ایډمن ما ته رالی او راته وایي چې خامخا دې لک له جواب ورکا دله په خپل راشه او د سره په خپل باندې دلته خبرې وکړه نو مطلب مونږ هم چې د دا وایس میسج واورېدو نو یار متاثرې شو ډېره مننه ستاسو د دې دانه زیاتې مینې محبت شیخ لالا مننه دی کوم مننه دی کوم بالکل ډیر مننه شیخ لالا زما ټون مرګری تا ته سلام کوي او وایس دی راولې گا کنه ګورا د دې دین مونږ ته له دقه سانه سور دل دغه دونه دغه دل درکو او ته مونږ ته وایس کاوا وایس را ته وکا چې زه ستاره مبارک आवाज واورم شیخ لالا ته خو زمونږ د زړه سره یې ماشاء الله او چې ویډیو دې جوړ کړه په دې غې جنې پسې چې دا ما در لګلې نو ما ته به په مسنجر را ولېږي ستا ویډیو نه ویډیوګانې ماشاء الله ډېرې زیاتې دي خو زه په کې بیا پیدا کولی نشم تبه ما ته په مسنجر را لګي شیخ لالا مننه دې لکه اوس زمونږ وایس ته چې دې مبارک ویلې دې چې ستا دا مبارک आवाज زما आवाज ته مبارک ویل خو چې دا کمی جنہ کې زمونږ د طرفه روز چوي دینو د دین او ځان ساته خیر یو ځل مونږ بیا تاسو له ټولو شکریا مهرباني ادا کوم چې تاسو مونږ سره دانه مینه محبت ساته او دانه د مینه او د خلوص نه ډک میسجونه کوي هم د غشان مونږ همیشه په خپل دعاګانو کې یاد ساته زمونږ د خبرې دا مطلب بالکل نه دی چې زمونږ سره ټایم نه یو تاسو له مونږه ټایم نه درکو نه د ټایم دا مطلب نه دی یار میسجز ډیر زیات کیږي نو هر یو میسج ته مونږ نه رسو نو په دې وجه باندې ما دا خبره وکړه نور چې تاسو ته څنګه ګرانی منو دا زمونږ هم د ضرورت